داسې کار دی هغه بلې ورځ چې کوم دی دا سپندیار پلار له ما پیسې ورکړې دي زما داسې زړه نه دی ته چې څومره پیسې غواړي هغه څه خبره نه ده منه ما وی کنه چې دې ځل لا ته راکې نو پتا به مې غټ نه شه په ما به دې غټ احسان وي غویان یې دا غویان دې شاته وویل غویا یې تا ته وویل کنه تا ته به یې ویلي تا ته به یې ویلي بوس که کنه مه غوسه کېږه کنه خدای دې خدای دې ګوره دا سکنو ته به ته ما دې خبرې ته پرېږدې او که نه د بختورې خبره ورته کومه پرېږده کنه پرېږده کنه دا دا مړه ده د ایمان مور به څه وایي دا خوا کې کور دی هغه غریبه به څه وایي په والله هغوی به مونږ پورې خاندي د ایمان مور روزه نه وایو تاسو کور چنګړ آباد دی ښه ښه نو ما داسې وي که نه ودېږه دا کېدم داسې کار دی چې ما له لږې پیسې به راکړې وایي پیسې یو لږ زره راکړه خیر دی واده دی که نه تا دپاره زه خپله ښځې ګوردیم خرڅو دا چاته دا زما خیر سات پسې لاړو دا دلته ګاونډیان دي کنه آی کرا لاړو ما تا به د پیسو خبر وکړو کنه پیسې تا نظر دومره پیسې بوزه تا نظر وای ګوره دې سنډا وای میلو ته پتهونه لګي ګوره مونږ دا بس بچا ودون دې اسې نه دماغ راته سه خرابې کنه او کنه خبرې ته بیا خدای پاک څه چلو چرته تلې دلته کار نو خا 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 ګاونډي ته دې ساتو کو او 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 ګوره دا اوس ګوره دې تا ګوره ما کنه خو یېس کنه او او Скаска по зону, споря с собой, когда есть скинешь армии, да, на? Вада, вада, мака. Ау, да выки у армии, а вообще такие мотиды. Да, подожди, да лучше, все чел пеушу. Все чел, да, вот. Мау, кабар, он тогда бя бы говорил, да пурзи чата на ауру. Да, мали прида, хабар. Ау, кана горе. Да пурзи бя лента по Пакистан, ке милави гим на ухас, ке заму пади хэбар, пахтун хвати. Шубаке шта, шубаке с пенделем шта. Ха? Гербаксам шта. Ой. د چا ګیر بکسا ما تاسو ټریکټر ټریکټر ښکارا شو خدای راځي نه نه ټریکټر یادې څنګه ګوره کا ګوره ګوره کا چا به یو خرم نه نه کا چا نه ته نه پوهې نو په خبره سره د وبو مې خورا دا وانا مخ کې وبوس کا بیا ما خورا وبوس کو وبوس کا کنه نو وبوس کو وبوس فګه دا ګاونډیانو کړه چې ساتونه گئی کنه بابا ګاونډیانو کړه نه زی ما ته پته نه خوله خوله روانه ده اغه ګاونډي خمر ما تا تخپل خبره کوله یو خدا سپیره دې خدای ما مې نه کړ اخلاق یا الله نو ما دې نه خلاص کې کنه امين انا یو کار وکړو کنه چاله به 10 روپیه ورکړو سلام علیکم جی پیروزه سره سپیر سکیپینګ دا سپیر دې چاته وویل وعلیکم سلام پیروزه څنګه خیر دې جی سوکو د کم زینا نو سیروان خبرې کوم وکړه خټک نه بختی روانه الله دې بس روان لره چې ټول عمر روان او ژوندې څنګه چې لاره بختور نه نشته نو تاسو دې سره غږ شپ شو وروګړې خاون نه ناست یو یاره چې دا خاون به داسي ها چا دا یتا تا ته نه وې مړا اگا وډیان یادې دا اصل کې داسې کار دی جی او لاړو کنه دا اوس کټ شو پته نه دی چې څه چل دی خداسې خبره زما خبره وره مړانو مونږه خبرې ته څو پریدي نه تاسو خبر وګي او تګي چې وی خدا ته واله یو ګلاس وسکا دې ما مول نه کو نه می پروټې مور کو نه می په بو دې چرته مړی وای خدایا خدای اخلاص مې کته نه کنا تاسو سپیر انسان دې سپیر خو مړی زندگی را لته با کړی دا په چا زندگی ته با کړی دا ته په ما باندې आवाज راو باسي ټلیفون دې صبر وکا صبر وکا خیر دې چې ټلیفون کې دوه لوخو جګړه وا الو السلام علیکم وعلیکم السلام سوک جیو د کم زینا د بلوچستان نه خبره کوم مرګد نه د بلوچستان نه خبره کې په خیر علی نو تا د بلوچستان زبان ولی نه کې کته د دې زی زره دیر بالا ما هو د دیر بالا نه ستړی مشه نامه ده صدا نذیر محمد نذیر خان محمد نذیر خان څنګه چل ده د خزی او خزی په بارک خزی او خاون په بارک نو دا خځه خاونو بارا کې خدا خبر را چې تا و دا ترخې ډوډۍ جوړ کړو بیا د نس ناتالي نور زیاتېږي دا خله دې په بو پای او په دې بتونه وڅ کې دا په خور سو کار منګ واچ دا په زیات شه او په ټول تا خاط نکړې اصل کې د دې انجن چې کوم دی هغه بالکل پټرول دی کنه او نو دا په چې په ورشي نو ما سګل یو ګیو کی منګه تاسو پروګرام په ډیر کوشش کوو په غوړ ته او وس منګوي چې منګه پروګرام خامخا واورو خامخا به اوري جی جی و خو نه میلاوي ډیر کوشش هم وکنه میلاوي دو وس خو میلاو شو کنه شکر دی
نور ساله والی بخور که جنگونه منگونه خونه خوند نکه که دیر جنگونه که بس دار عزیبه که خیر ده دا لکه مطلب داسه کمکل خاون چه زما دا ورندار وی کنه دا شکر ده چه زما خزه نشده دی شکل تیو گوره دا خستا خبرو تا گوره تا تیوی وی دی شکل تیو گوره چه تا دووی تا بیروزی تا میوی سجل لی ولی دخلا کورا و کاری تنه خلی که خام خواد بخت وری دا سمسی تنن خوری سماشا جنه گوره خواه ما ته وای سمشا اولو یو خود را لجون تبا کرو یو خود دسی غٹا کٹا در کڑیو ما کچ ماستو پیدا با می خلل او چی تا کر را علم کنا نو کل یشید لے کدو او کل کل قواغت شو بم نمیلاوی گی زد را لجون کلا وای سمدہ چکتا بلا خبر ہو نکی بلا خبر ہو نکی گورا جی سمسی تاو گورا تازی ری دیلیم کی بخت ورا ما سنگا بول نه اوکنه اخه جان وی وکنه مانی عزت کوما گوره ما گورا راتا کینه جری سما گورا چات وی کینه لا اے دامات وی کینه راشه کنه دامات وی کینه تا ته وی گوره یو زنانه ذات تو رنگ رالو کنی تا ته ما چل خو دلو سلام علیکم جی وعلیکم السلام بس سندونه مندونه با وچ چی کده امو کارن نستی از من میاوالی نخبری کم صد الاف دا کم زینه جی؟ میاوالی نم میاوالی نا وگورا دا میاوالی نخبری که خواه سوی دا دی سنده بارا که دا سنده من خدا وقتی دا دا جی که نه؟ که نه ورنده را؟ که نه؟ دا دا چی کم دا که نه؟ دا رشته و تا ختمو د چارشکا ختمه رشکا د کم د نسمنه ها جی دا د پلاغ غلا فکر لته په دغه مېلو یاره ولې دا او کنه دا کم کم کالو ورونه دی ورکی ها جی د څنګه څنګه ورونه دی ورکی لکه ورکه کنه مله تم وتا ګوري ودری کنه رو رستا فرمایش ته ګوره ورته چې ودل دغه اوس ته ما شکا وا تخت کنه ما ته رو فرمایش کړی رګ سم مضبوط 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 مو بس رو فرمایش دی پورا شو او دې کتو لکه د خری والو رور می راته وي نو غصه مل چې ورې کنه دا غصه نه مان دی با سما بدر اثر اته د عزت ډیرو خجی دغه جک ته واړه ها دا وګورځه ته واځه خیاخي او کنه وب په سکو کنه چې ته دلته انجنو نه وای ها والا رډیټر بالکل غلغلی وای او کنه په ګلونو باندې وړېدلې د خور خور ته واځه زنه دې ځان خلاص کړي روره دواره تا کوا بس چې هر مونږ کې ګره پای کې راته دعا کوا چې خدای مړ کی چې خلاص شمتي خدای دې تام را کی او خدای دې تام مړ وا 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 را شروره ما او سره خدا که یو توره ای بس جاری تا خزه تا ویدی ماشی بلا ترانو نکلا با بن شو سنیم خپا شو بورا دقا چل دیکن بورا سنده او یو بوس که او بوس که با تال ضرورت ته یا الله خیر یا الله خیر علات خراب دی خان الله دی ملکی چی خلاص شم دی ها؟ سوی تا چل آیا آیا داکتر داکتر؟ آیا آیا داکتر؟ دا دست سوی آیا سو ڈاکٹر ڈاکٹر دی راغستی سو چل لے مری پری رچی مر شروع را کینا تی ماو تا خبری کو تی کینا کرتا تا ما مطلبی خبر کل تا دی اللہ مر کی جی خلاس شم در نا یا اللہ ما تی خلاس کی کر نا نا مری با کفن مپن مو تو چاہتا ٹیلیفون نکو پا سو گز دے وی ما کفن پری راغ پیسے پا دن نخر چکم سنتے دا غشانو لم چی میاں نی کوترا کوترا کیا ہوئی خوری چی دا تا پتاو لگی لگا ما تا خبر کو دا کنم ما پری دا پری دا ما تا پیسې را کی کنم او دا څه کار دی کنه چې دا پس نسمن خدای اړولی ما وراندار سره مګا په لګو مو ته وای او بیا ټیک شو له خدای ما غوې مړکی ها ته په نشو ختم شو ختم شو شکر دی چې خدای په خیر زه ختم کړم دوباره کنود پدی سمسی سمسی و خواه زمان طرف نیم و خواه ختم شی خو ختم نشو خدای ده تبا و برباد دقا چه نیا خم دقا دی بایده بیه خون سم شو سم شو سم شو سم شو سم سم سی نیغا آها ما تی سم سی نیغا که اوزا اوزا سم نیغا نزم
وکړه.